د مهم خبرونو سرټکی. ایران خبرداری ورکړی چې د افغان کډوالو پر وړاندې به د کډوالۍ پر پالیسۍ له سره غور وکړي. د ایران د کډوالو د چارو مشر په دغه هیواد کې له افغان کډوالو سره د نړۍ د مرستو وختنه کړې ده. اگر این کمک ها به درستی مدیریت نشود، احتمال بهبود چشمگیری در وضعیت آنها بعید به نظر می رسد. په تیرو دوو کلونو کې په هیواد کې له 6000 څخه ډیر سوالګر راټول شوي دي. د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي مستحقو سوالګرو ته به په دوامداره توګه نقدي مرستې ورکول کیږي. هغسې حرفوي سوالګرو هغه هم تثبیت شوي دي چې نور به دوی اجازه نه لري چې په عامه ځایونو کې سوالګري وکړي. په تیرو شپږو میاشتو کې څه د پاسه اتیا میلیونو ډالرو په ارزښت زعفران صادر شوي. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې په دو موده کې افغانستان 18 تنه زعفران صادر کړي دي. زعفران افغانستان ته 6 ماه پس سال 1433 به مقدار 18 تن به ارزش 20.5 میلیون دلار صورت گرفته است. او د اسرائیلی پاوز د الوتکو لخوا د لبنان په جنوب کې پر څو سیمو بمبار شوی دی. د سپیشلی خدای تعالی په نامه سلام، وخت مو په خیر. نن دوشنبه د 14 کال د 3 د میاشتې دیر شمه چې د 2023 زیږدیز کال د اکتوبر د میاشتې له 1 نیټې سره برابره ده. درنو لیدونکو، د 12 بجو خبري ټولګې ته له یک تلویزیون څخه ښه راغلاست. زه یوسف خان لاله یم. ایران له ملګرو ملتونو غوښتي چې د افغان کډوالو سره د سرپناه لپاره نورې مرستې هم برابرې کړي. د ایران د کورنیو چارو وزارت د کډوالۍ چارو مشر خبرداری ورکړی چې که نړیواله ټولنه په دې برخه کې پاملرنه ونه کړي، دغه هیواد به د کډوالۍ پر سیاست له سره غور وکړي. په ورته وخت کې ځینې شنونکي د افغان کډوالو په اړه د ایران چلند مثبت نه بولي. که څه هم ایران په دې وروستیو کې د افغان کډوالو پر وړاندې سخت چلند غوره، افغانان یې بندیان او له خپل هیواد یې شړلي دي، خو ایراني چارواکو له ملګرو ملتونو غوښتي چې په ایران کې د افغان کډوالو د سرپناه لپاره نورې مرستې ځانګړې کړي. د ایران کورنیو چارو وزارت د بهرنیو اتباعو او کډوالو د چارو مرکز مشر نادریار احمدی په جنیوا کې د ملګرو ملتونو د کډوالو د ادارې د اجرایوي کمیټې د غونډې په درشل کې خبرداری ورکړي که چیرې نړۍ دې موضوع ته پام ونه کړي، نو دوی به د کډوالو په برخه کې پر خپلې پالیسۍ له سره غوره وکړي. د اټکل له مخې په ایران کې د کډوالو د وسنۍ لګښت له یو سلنې څخه لږ د نړیوالو سرچینو لخوا ورکول کیږي، او دا ممکنه نه ده چې د ډیرو افغانانو کوربتوب وشي او دوی باید بیرته خپل هیواد ته ستنه شي. په ورته وخت کې د سیاست او نړیوالو اړیکو ځینې شنونکي له ملګرو ملتونو څخه د افغان کډوالو لپاره د زیاتو مرستو د برابرولو لپاره د ایران غوښتنه د دغه هیواد د شخصي ګټو او موخو لپاره بولي، او وایي چې ایران د افغانستان په وړاندې ښه نیت نه لري. با تاسف مهاجرین افغانستان در کشورهای همسایه و منطقه و ایران همواره آلی دست به خاطر بدست آوردن مقاصد سیاسی، استخباراتی و حتی اقتصادی شده. مطالبه نمودن ایران از سازمان ملل متحد پول به خاطر مهاجرین نشان دهنده همی بازی های بسیار خطرناک در امور مهاجرین است و استفاده جویشان از نام مهاجرین است. ایران و کشورهای همسایه به خاطر بدست آوردن مقاصد خود پروای جان انسان ها و مهاجرین افغانستان نداره و هزار را تلاش میکنن مقاصد خود به دست بیارن. ایران و پاکستان به خاطر منافع شخصی خود حیات و ممات مردم افغانستان را برباد کردن. شکنجه هایی که در ایران بالای مهاجرین روا داشتن در طول تاریخ افغانستان چنین چیزی را ندیده بودن مردم. اما یزی به خاطر چی؟ خاطر یک مشت پولی که اینا سازمان ملل متحد او را به نام افغانستان و افغانها گدایی بکنن. په ورته وخت کې د کډوالۍ د چارو شنونکي وایي په ایران کې افغان کډوال په بد وضعیت کې دي او باید پاملرنه ورته وشي. تجربه های گذشته نشان میدهد که مهاجرین افغان در ایران با مشکلات متعددی از جمله محدودیت های حقوقی، تبعیض و شرایط زندگی دشوار مواجهند. اگر این کمک ها به درستی مدیریت نشود، احتمال بهبود چشمگیری در وضعیت آنها بعید به نظر می رسد.
ایران په داسې حال کې لملګرو ملتونو څخه د مرستو د زیاتولو غوښتنه کړې چې دغه هیواد پر افغان کډوالو فشارونه زیات کړي او د راپورونو له مخې هر ورځ سلګونه افغان کډوال افغانستان ته استوي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال دفتر خبر ورکړی چې په تیرو دوو کلونو کې له کابل یو شمېر نورو ولایتونو څخه څه باندې 6000 سوالګر راټول شوي دي. د دغه بنسټ د اعلامیې له مخې له دې جملې څخه کابو 28000 سوالګر راټول شوي او څه باندې 13000 نور د مرستې مستحق نه دي پیژندل شوي. په کابل او ځینو نورو ښارونو کې د سوالګرو راټولولو بهیر څه باندې 2 کاله وړاندې پیل شو. د ریاست الوزراء د دفتر اقتصادي مرستیال ویلي د سوالګرو د راټولولو کمیټې په دې موده کې له کابل او د هیواد له 9 نورو ولایتونو څخه څه باندې 6000 سوالګر راټول کړي دي. دغه بنسټ ټینګار کړی چې په دې موده کې یوازې له کابل ښار څخه 5841 سوالګر راټول شوي دي. دغې کمیټې ویلي چې په دغو کسانو کې کابو 28000 هغه سوالګر دي چې د مرستې مستحق دي او له 1500 ډېر هغه سوالګر دي چې مستحق نه دي پیژندل شوي. د تیرو شاوخوا 2 کلونو په موده کې د سوالګرو راټولولو کمیټې له لورې په کابل او ولایتو کې څه باندې 28000 سوالګر راټول شوي دي، له جملې 2015 تنه مستحق سوالګر تثبیت شوي دي، 1500 حرفوي سوالګر او پاتې بے سرپرسته ماشومان او په نشي توکو روږدي کسانو سي. دغه ماشومان بیا د کار او ټولنیزو چارو وزارت روزنتونونو تور معرفي شوي دي. هلته به د تعلیم او د زده کړو زمینه ورته مساعده کیږي او میاشتنی عیاشه به هم ولري. دا په داسې حال کې دی چې لا هم داسې خلک شتون لري چې په کابل او د هیواد په نورو ښارونو کې سوال کوي. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي حکومت باید هغو سوالګرو ته د کار زمینه برابره کړي چې د کار کولو توان لري. برای حل جمعواری متقاعدان فقط امیست که برشان یک مقدار پول معاش برشان در نظر گرفته شد و از طرف دیگه او کسایی که توانمندی کار دارند اونا برشان زمینه اشتغال مساعد شد و از طرف دیگه لست ازی کسان میشه که کسایی که توانمندی کار ندارند در کمک های بشر دوستانه در بشکل دوامدار در او لست اینا گرفته شوند. د خوړو نړیوال پروګرام ویلي په افغانستان کې دا مهال څه باندې 4 میلیونه وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري. نړیوالو مرستندویه ادارو هم د افغانستان له خلکو سره د مرستو د زیاتولو غوښتنه کړې ده. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي په تیرو شپږو میاشتو کې د 8.5 میلیونه ډالرو په ارزښت زعفران او اینجا صادره شوې ده. د دغه وزارت واران وایي تر دې مهال افغانستان 8 تنه زعفران او 18 تنه اینجا نورو هیوادونو ته صادره کړې ده. د افغانستان د صنایعو او سوداګرۍ وزارت ویان عبدالسلام اخندزاده وایي افغانستان د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې 18 تنه زعفران صادر کړي چې ډیره یې هسپانیا، هند، سعودی عربستان، امریکا او اروپایی هیوادونو تصادر شویدی. صادرات زعفران افغانستان ته 6 ماه نخست سال 1433 به مقدار 8 تن به ارزش 20.5 میلیون دلار صورت گرفته است و بیشترین صادرات زعفران کشورهای هندوستان، اسپانیا، سعودی، امریکا، امارات متحده عربی، فرانسه، آلمان و انگلستان صورت گرفته است. د دغه وزارت ویان زیاته کړه چې بهرنیو هیوادونو ته د هیل صادرات 612 تنه و. صادرات هنگ افغانستان ته 6 ماه نخست سال 1433 به مقدار 617 تن به ارزش 57 میلیون دلار صورت گرفته است و بیشترین صادرات هنگ به کشورهای هندوستان، ازبکستان، امریکا، امارات متحده عربی و ایران صورت گرفته است. په همدې حال کې د اقتصادي چارو کارپوهان په دې باور دي چې د کورنیو تولیداتو په بسته‌بندۍ کې معیاري کول کولی شي د هیواد صادرات زیات کړي. کلانترین ضعف ما در بیرون عبارت بسته‌بندی است که ما او بسته‌بندی ها نمیتونیم. خوشبختانه که در زعفران میتونیم چنین کار انجام بدیم و در مقابل ایرانی ما فوق‌العاده خوب هستیم. حالا بعد پالوش مصارف ترانسپورت که چنین نیرو باید ما هم سبسیدی بکنیم. از این لحاظ در صورتی که اگر دولت با حاکمیت بخواهد که ایره زیادتر افزایش بده، باید در قسمت گمرکات و تعرفه ها باید تعرفه ها را کاهش بده تا این قیمت از این به حد برسه که بتونه رقابت در بازار ببره بازار بین المللی. که اگه زعفراندی که اگه بچه میوده تازه میوده که اگه شیرین بویا پر دیر و برخو که چه څومره د افغانستان تولیدات خارج ته ځي دا په اقتصادي لحاظ کې او په تجارتي لحاظ کې ډیر مثبت او اقتصادي لحاظ کې منظم رول ادا کوي. دا په داسې حال کې ده چې د صنایعو او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي
په کابل کې د کارانیزو محصولاتو د یو دیشم نندارتون د پرانیستې په مراسم کې وویل هڅه کوي چې ګمرکي تعرفې صفر ته راټیټ کړي او د کورنیو تولیداتو په بسته‌بندۍ کې د معیاري کېدو ډاډ ورکړی و. د اسلامي امارت ویان مرستیال وایي چې په روان کال کې به د آمو سیند په حوزه کې د نفتو 15 څاګانې فعال شي. حمدالله فطرت ویلي اوسمهال په دې برخه کې د تیلو 24,000 څاګانې فعال دي او هره ورځ 1,350 تنه تیل استخراجېږي. نوموړی وایي چې د دغو څاګانو په فعالېدو سره به د آمو سیند د نفتو په ساحه کې د نفتو تولید له 2 تر 3 زرو تنو پورې ورسېږي. د کانونو او پټرولیم وزارت پلان لري چې سږ کال 15 نورې څاګانې فعاله کړي. له دغې ډلې 13 نوې کیندل کېږي، 2 به اکتشاف سي او 15 به پخوانۍ څاګانې ورغول سي. د دغو نوو څاګانو په فعالېدو سره به ورځنی استخراج له 2,000 تر 3,000 ټنو پورې ورسېږي او استخراج شوي نفت به په هېواد کې دننه پروسس کېږي. د پلخمري ښار ځینې هټیوال د غالیو د پلور بازار له کمرنګ کېدو څخه شکایت کوي. د غالۍ پلورونکو د بغلان ولایت له سیمه ییزو چارواکو غوښتي چې د دوی تولیداتو د بازار د ښه والي په برخه کې ورسره همکاري وکړي. د پلخمري ښار ځینې هټیوال د غالیو په بازار کې د رنګ له نشتوالي شکایت کوي. د پلخمري ښار د غالیو پلورونکو څخه صبغت الله امیری یک تلویزیون ته وویل چې د تیر کال په پرتله د غالیو او نورو توکو د پلور بازار کمرنګه شوی دی. سال قبلی فروشات در عموما خوب بود و امسال کمی کمچین شده فروشات. در بخش تو ما گفته نمیتونم که مثلا در قالین فروشی فروشات کم شده. ما دوستای داریم که در بخش خوراک فروشی هستن، در بخش لباس فروشی هستن. اینا که پرسان ما میکنیم وقتیت شکایت میکنن از فروشاشون. د دغه ښار ځینو هټیوالو د بغلان سیمه ییزو مسؤلینو وغوښتل چې د دوی محصولاتو د پلور بازار ښه کولو ته ځانګړې پاملرنه وکړي. دیگه در ضمنش ما میخواهیم که از امارت اسلامی افغانستان که یک کاروبار به مردم رونق بده، که مردم سر کار شوند، دیگه روز روزگار مردم خوب شوه، که مردم بتونن که یکم جنس بخرن. په ورته وخت کې د بغلان ولایت د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤول وایي چې د تیر کال په پرتله د غالیو د پلور بازار ښه شوی دی. بازار قالین دو رقم قالین است، یکی قالین وطنی است و مردم توانمندی در دوی خرید فروش نداره با دوی از یکان سرمایه از گذار دیگه. قالین های ترکی و ایرانی در بازار کسته، بازارش نسبت به سالهای قبل خوبش است. د یادولو وړ ده چې په افغانستان کې د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته ډیری هټیوال په هیواد کې د خپلو تولیداتو د خرڅلاو له کموالي شکایت کوي. د اطلاعات و کلتور وزارت اعلان کړی چې هغه سړکونه، څلور لارې او سپیڅلي ځایونه به په هغو نومونو ونوموي چې دیني او ملي ارزښت لري. د پلازمېنې یو تن اوسیدونکی وایي غوره ده چې د دغو ځایونو نومونه په مناسبو نومونو باندې بدل شي. په ورته وخت کې د سیاسي چارو یو کارپوه وایي چې دا کړنه باید په داسې ډول ترسره شي چې د افغانانو ملي ارزښتونه پکې خوندي شي. د اطلاعات او کلتور وزارت په خپل ایکس پاڼه کې اعلان کړی چې د اسلامي امارت د نومونو ایښودلو کمیسیون په یوه غونډه کې تصمیم نیولی چې د څلور لارو ځایونو او بازارونو نومونه به په اسلامي نومونو بدل کړي. دا غونډه چې د اطلاعاتو او کلتور او هنر وزارت مرستیال عتیق الله عزیزي په مشرۍ جوړه شوې وه، د هغو غوښتنلیکونو په باب خبرې وشوې چې دغه کمیسیون ته د څلور لارو بازارونو او واټونو د نومونو په باب استول شوي دي او پریکړه وشوه چې دا ځایونه دي به په هغو نومونو ونومول شي چې دیني او ملي ارزښت لري. په همدې حال کې د پلازمینې یو تن اوسیدونکی وایي دا کار به د یوه نوي فرهنګي هویت د پیژندلو لامل شي. کلپ کلپ. د سیاسي چارو یو کارپوه وایي که د دغو ځایونو نوي نومونه د افغانانو د ارزښتونو او ملي ګټو انعکاس وي، دا یو ښه اقدام دی. اگر به جای بعض نام هایی که معنا و زیبایی ندارن جایگزین مناسب انتخاب کنن اقدام خوبی است و از سوی دیگر تا مردم به این نام های جدید آشنایت پیدا کنن ممکن مردم دچار مشکلات شد. تغییر اسم ها و مکان ها باعث شناخت هویت جدید و فرهنگی و همچنان تغییر سیاسی و اجتماعی جدید می باشد و در عین حال همچنان میشه باعث اختلال هویت شهری شود، به خاطر از اینکه بیشتر کسا که هستن با اسم های سابقه چاره ها و مکان های عمومی را میشناسند. وقت این تغییرات ایجاد شود و اسم های جدید جاگزین شود، بدون شک بر از اونا اختلالات مکانی ایجاد میشه که منجر به پیدا نکردن مکان ها و شاید هم کردن بسیار از مکان ها شود. خو یو بل سیاسی کارپوه وایی چې د ډیرو ځایونو نمونه د هیواد د پوهانو او فرهنګي شخصیتونو نمونه دي او د نمونو بدلولو ته اړتیا نشته.
فیصله وزارت محترم اطلاعات فرهنگ یک اقدام نیک است، مشروط به اینکه به شکل متوازن باشد. از گذشته دور تاریخی تا کنون تمام جاده ها و اماکن و ملکت های دولتی که به نام اشخاص و افراد تعدیل شده است، آن را دوباره قسم تعدیل شده که بازتاب دهنده ارزش ها و منافع ملی افغانستان باشد. از ما په نظر و دغه نمود تغییر ته ضرورت نسته چې دا نمونه تغییر راکی ولی دا نمونه چې دی کم نمونه چې پر ماجتو یا پر سلورلار وي باید دا خو زموږ خپل دی هیواد هغه پوهان او فرهنګي کسان دي چې هغه د ایوه ته نستړی کیدونکې هلی ځلی کړی دي، نو دا د دوی د یاد د ساتلو لپاره دغه نومان نومول سوی دي. تر دې وړاندې هم دغه کمیسیون په کابل کې د څو ځایونو نومونه لکه د کابل ښار د افغانان سیمه د فرهنګ سلولارې په نوم او د تعلیم تربیه پوهنتون پخوانی سلولارې د کتاب سلولارې په نوم بدله کړې وه. د ټولګټو وزارت له هیوادوالو غوښتي چې په سړک کې د تاسیساتو او ودانیو له جوړولو څخه ډډه وکړي. د دغه وزارت ویاند محمد اشرف حقشناس خبر ورکړی چې د اسلامي عمارت مشر د سړک د خوندیتوب د تنظیمولو اراده لري. نوموړی وایي دغه مقرره په څلورو برخو کې د ترافیکو د حجم په پا پام کې نیولو سره چمتو شوې ده. شاراهای سری و سیر و نو اول که دارای چهار یا بیشتر خط اسفلتی عبوری می باشند و حجم ترافیک در 24 ساعت از 12000 الی 30000 می باشد. این نو شاراها از مرکز سرک به دو طرف 50 متر حریم دارد که در مجموع حریم هر دو طرف سرک 100 متر می باشد. شاراهای سری و سیر نو دوم که چهار خط اسفالتی داشته باشند و حجم ترافیک در 24 ساعت از 5000 الی 12000 باشد، این نو شاراها از مرکز سرک به دو طرف آن 25 متر حریم دارد که در مجموع حریم هر دو طرف 50 متر می شود. زابل کې نږدې سل تنه زده کوونکي له حرفوي زده کړو څخه فارغ شول. د زابل مرکز کلات کې د موبایلونو جوړېدو او خیاطۍ برخو کې نږدې سل تنه زده کوونکي له شپږو میاشتو زده کړو فارغ شول. فارغ شوي زده کوونکي د ورته نورو پروګرامونو د دوامداره کېدو غوښتنه کوي. نور حال زموږ د همکار هدایت الله نګزاد په راپور کې دا د زابل ترنک سالون کې له حرفوي زده کړو د نږدې سل تنه زده کوونکو د فارغ کېدو په موخه جوړ شوي مراسم دي. مسولین وایی د شهیدان و معلولین را ستر چتر لاندې فارغ سی وزده کوونکو کې د کورنیو سرفرستان، یتیمان، بیوزله او معلولین شامل دي چې د موبایل ترمیم او خیاطۍ برخو کې د شپږ میاشتنیو زده کړو وروسته فارغ او د حرفې له زده کړو برخمن سول. خدای دې دا کوشش وکړي چې نور خپل کار ته ترقی ورکړي او پرمختګ وکړي. په دوه برخه کې موږ به داسې نه کوو چې بل چا ته احتیاج شو. پدو کې داسې څوک ستا چې هغه اعتماد دی یا موږ بلا توپیره دا څوک راخیستی دی. تاسې نو د خپل ځان ته متوجه شئ چې باید دغه غربت احتی ایسته کړه. کسه پسې معنا زده کړه، که دې نه زده بیا کوشش وکړه. بل لور ته فارغ سوي زده کوونکي وایي خوښ دي چې ورته د حرفوي زده کړو زمینه برابره سوې وه او دوی د یوه معلوم کار او کسب څخه برخمن سول. زده کوونکي له موسساتو او مسؤلینو غواړي چې دا ډول پروګرامونه دوامداره کړي څو نورو زابلیانو ته هم د حرفوي زده کړو په برخه کې زمینه برابره سي. زه خپله د تویز تنه کورنۍ سرپرستي په غاړه لرم. زه دغه په یوز دو کړ کې مې د خیاطۍ په بخش کې کوم کار زده کړی ده. راتلونکي مې دا پلان دی چې مثال خپل کار وکړم او خپل یو ځای ته ځان ته دوکان کېږدم چې د هغه د لارې څخه نورو ته هم زما د لارې څخه کومک ور ورسېږي. نو الحمدلله نن د دې ثمره ما ولیده چې هم مې خپل دوکان فعاله کړی او هم دلته د فراغت په ګړۍ مې ترلاسه کړ. یاده دی وی چې په دې پروګرام کې د چرګانو روزنې په برخه کې څلور شپې ته مېرمنې هم فارغې سوي چې ډیری یې د کورنۍ سرفرستانې وې. د پکتیا ولایت د ولسوالۍ او مرکزي ښوونځیو د فوټبال ټیمونو ترمنځ سیالۍ چې دوه میاشتې مخکې پیل شوې وې پای ته ورسېدې. د دې سیالیو پایلوبو ته د عبدالحی ګردزي عالي لیسې او د ببرکان عالي لیسې فوټبال لوبډلو ترمنځ ترسره شوې چې پایله کې د عبدالحی ګردزي لیسې لوبډلې په یو ګول د دې لوبو اتروالۍ جام ترلاسه کړ. په پکتیا ولایت کې د ښوونځیو ترمنځ د فوټبال سیالۍ چې هر کال د ښوونې او روزنې کپ تر نامه لاندې ترسره کیږي، سږ کال هم د دغه ولایت د 28 بېلابېلو لوبډلو ترمنځ ترسره شوې او د دې سیالیو په وروستۍ ورځ له 9 دقیقو لوبې وروسته مساوي پای ته ورسېده. خو دا لوبه اضافي وخت ته لاړه او د عبدالحی ګردزي غوره لوبډله وتوانېده چې د یو ګول په توپیر د روان کال د معارف کپ سیالیو اتلولي خپله کړي.
ریاست معرف بخش مدیریت تربیت بدنی و ورزش این بار تورنمنت جام فوتبال خزانی معرف را زیر عنوان جام معرف بین متعلمین یا تیمای مکاتب مرکز گردز را اندازی کردیم که جمله تخمینا 28 تیم شرکت داشتند. از جمله 28 تیم دو تیم به فاینال را پیدا کردند. په ورته وخت کې د فوتبال مینوالو هم په دې پړاو سیالیو کې برخه واخیسته. له بلې خوا د فوتبال یو شمېر روزونکي په پکتیا کې له اسلامي امارت څخه د فوتبال د لاشنو میدانونو د جوړولو غوښتونکي دي. از بالاجای امیر میخواهیم کې زیاتر فوکسشان ترازی باشه که چمنهای زیاد به ولایت پکتیا یک دانه کفایت نمیکنه، چندین میدان باز بر ما جور کنه. د یادونه ورده چې په دې سیالیو کې د عبدالحی گردیزی علی لیسې څلورم ځل لپاره جام خپل کړ. بیا هم ښه راغلاست او دا هم څو لنډ نړیوال خبرونه. د اسرائیلو پوځي الوتکو نن سهار د لبنان په جنوب کې د بیروت په څنډو او ځینو نورو سیمو باندې نحوي ځله بمبارۍ وکړه او د اسرائیلو پوځ اعلان کړی چې په بیروت کې د بریدونو مخه د حزبالله د قمندانانو مرکز و. په ورته مهال د غزې په شمال کې د اسرائیلو په هوایي بریدونو کې لږ تر لږه درې اویا کسان وژل شوي، لسګونه نور ټپیان او یو شمېر نور لا درکه دي. خود ایران برنامه او چار وزیر عباس عراقچی د ترکیه د برنامه او چار وزیر سره په ګډه خبري غونډه کې ویلي چې په سیمه کې د جګړې دوام جدي امکان شته او زیاته کړې چې په سیمه کې له اسرائیلو پرته بل څوک د حالت نه غواړي. بل خوا د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو په خپل کور د پرونی بی پیلوټي الوتکې د برید پړه پر ایران واچوله. د عراق د کردستان سیمې اوسیدونکو نن د عراق فدرالي حکومت د دغه خپلواکې سیمې د پارلمان غړو د ټاکلو لپاره په ټاکنو کې ګډون وکړ. په 2023 زیږدیز کال کې د صدام حسین حکومت له ړنګېدو وروسته د عراق جمهوریت نوی اساسي قانون د کردستان سیمې نسبي خپلواکې په رسمیت وپېژندلې. د خپلو شوو راپورونو مخې د فرانسې په مرکز کې له دو ورځو پرله پسې اورښتونو وروسته په دې سیمه کې سخت سیلابونه راغلي چې له امله یې سړکونه له اوبو ډک شوي او د خلکو تګ راتګ ته یې جدي زیان رسولی دی. د فرانسې د هوا پیژندنې ادارې د اعلان له مخې په تیرو 48 ساعتونو کې د دغه هیواد په ځینو سیمو کې 100 میلی متره باران اورېدلی چې په دغه هیواد کې په تیرو 40 کلونو کې تر ټولو سخت سیلابونه خودل شویدیم. او دنو وڅړون لمخه په کورنۍ کې تر ټولو لوی ماشوم یا یوازنی ماشوم کېدل کېدی شي په اتکلنۍ او حتی په لوی عمر کې د استراب ناروغي اخته شي. په امریکا کې د ایپک څړونکو د دې څړنې تصدیق کولو لپاره له 102,000 څخه ډیرو ماشومانو معاینه کړی. درنو لدونکو د 12 بجو خبری ټولګه پر همدې ځای پای ته ورسیده. تر بیا کتو په لا پاک مسپارم. ښې چارې، ښه وخت، ښې شېبې.